د چرسدې د ځلي انتظامی چارواکي وای په دریای سواد کې د خیالي په مقام د اوبو کچه 1.5 لک کیوسک ته رسیدلې ده. د اوبو د سواد نه را روانې دي. د چرسدې او نوخار نه تیرېدو وروسته به دریای سیند ته غځېږي. چارواکي وای د اوبو دا کچه د شپې نه وخته پورې 1.5 لک کیوسک ته د رسیدو امکان لري. د چرسدې مرستیالي ډیپټي کمشنرې ثانیه ساپۍ ډیوه ته وویل د سیلاب کچه زیاتېدو سره به ګڼ شمېر کلي د اوبو لاندې راشي. دی ویلج کونسلز کې موږ سره ډیر شي کلی دي، تقریبا 12 سے 13 خوب فلی پدی کې ډیمیج شي، نو هغه د موږ ایویکیوشن سٹارټ کړی دی. خو که خدای مکا د کښانه کې بارانونه زیاتو نو 10 پلو ور بیا نورم دغه کېدل شي. چارواکو ویل په دری سواد کې په کال 2010 کې د سیلابونو په وخت 1.5 لک کیوسک اوبه راغلی وي. دا ځل اوبه د هغې نه زیاتې دي. خو په سیند اوچت پولونه جوړ شوي او په بېلابېلو ځایونو کې د سیند غاړې پخې کړې شوي دي. د دری سواد په غاړه ګڼ شمېر ځایي خلک راټول شوي وو. د دوی ویناوه تیرو وختونو کې دوی سیلابونو ځپلي او د اوسني صورتحال اندېښمن کړي دي. یو ځای اوسیدونکي جانسار خان ډیوه ته وویل بالکل شته په زړه کې، ځکه چې 2010 سیلاب کې بې انتخایي چې ما په خپله باندې پوجانو سره ما منډې تړې والی زما کور مکمل تباه شو. اوس د اوبو پلو ته ګورم چې اوبه نورې زیاتېږي. کور ته به ټلیفون وکړم چې بې ځان سیټ ته کوي کلي کې به اعلانات هم وکړم. جی، د چرسدی انتظامی چارواکو ډیوه ته وویل چې کومو علاقو ته د اوبو ختلو امکان دی، د هغه علاقو خلکو ته د خپلو کورونو نه محفوظ ځایونو ته د تلو ویلې دي. او د چرسدی په عبدالولي خان د لوبو میدان او نورو ځینو کې د اغیزمنو شو خلکو لپاره د استوګنې بندوبست شوی دی. ارشد مومن، وایس آف امریکا، دیوا، چرسده.